منظر زب کلام دی وی چې بیا خو دیاړي شو عبادت کو شو جنت ته پاره بیا خو دیاړي شو عبادت کو شو جنت ته پاره عبادت وکړه خو خالق ته نزدېکت ته پاره ډیر خدای کده 500 روپو بګوان قبلوي سوال د انسان بیا یې زه هم راوړم خپل ځان ته ضرورت ته پاره کده 500 روپو بګوان مانه چې کده 500 روپو بګوان قبلوي سوال د انسان بیا یې زه هم راوړم خپل ځان ته ضرورت ته پاره ژوندون زما اختیار کې ستا د رحلت زکه کوم ژوندون زما اختیار کې ستا د رحلت زکه کوم کني ما هر څو کړل دلته سکونت ته پاره او زما بچی چې قتلېدل نو تا دورې کولې منتخب کړې تلا چاوي سیاست ته پاره زما بچی چې قتلېدل تا دورې کولې منتخب کړې تلا چاوي سیاست ته پاره ستا په خاطر مې هر سړی ته سر پخپو کې خو ما خپل عزت خاور کړو یار ستا عزت ته پاره منل سکال شروع د کړه بنگلا او دا د جوړه هم شو سکال شروع د کړه بنگلا او دا د جوړه هم شو ما ځواني خاور کړه په کور د خاورې ست ته پاره او د محبت معنی زما په خیال کې دغه ده چې د محبت معنی زما په خیال کې دغه ده چې غم ته اوګور کول د بل د تهنیت ته پاره د تور خامار خلینه مرغۍ وستل سګب خونه د تور خامار خلینه مرغۍ وستل سګب خونه دی ژوند به په داو لګی د بل د مصیبت ته پاره اوس به د زړه په کور د هر وخت زلزلې به راځي حوصله کلکه کړه د یار د رقابت ته پاره مننه چې اوس به د زړه په کور د هر وخت زلزلې به راځي حوصله کلکه کړه د یار د رقابت ته پاره کور ته مې هاغه لار نږدې د ویښته باد ته پرېږده په دې راځم غستا د زلفو د نګهت ته پاره اوس به پر یاد ملازم او راته غوږ بنیسئ وړاندې کېدی سله زمونږ د امامت ته پاره مننه چې اوس به پر یاد ملازم او راته غوږ بنیسئ وړاندې کېدی سله زمونږ د امامت ته پاره زما د چم خلک سخت وخت کې په شا تیښته کوي په وړاندې هم دي خو نفرت منافقت ته پاره شوخی مزه کوي غزل کې خو صحده پورې په کار د کار په شعر کې ختم نبوت ته پاره راتللې ډېرې طریقې خو یریدم خالق نه ما مهنت زکه وکړو ژوند کې د دولت ته پاره خالد په سپینو اننګو کې د خدای ذات ته ګوري شمارې کړی دا قتل ثواب کې اخرت ته پاره ډېر خیار مننه ډېر خالد نواز بس پیدا ممکن نه ده خوشاله کې چې مې کال شروع شي ډیر پر بد لګ ماته چال پسې بل چال شروع شي کرا کوي عذاب دوزخ کې ماته یار راولای دستر غرب کې بشي تیر چې وسال شروع شي کرا کوي عذاب دوزخ کې ماته یار راولای دستر غرب کې بشي تیر چې وسال شروع شي نن د جابر بادشاہ په وړاندې چې خلې نه پرانه ځای سبب سکوي فتنه چې د دجال شو ډیر خالد نن د جابر بادشاہ په وړاندې چې خلې نه پرانه سبب سکوي فتنه چې د دجال شو تا پسې داسې لیونی شم چې دنیا خبر شوه اوس چې په لار تیر شم صفت ستا د جمال شروع مننه جو یا خو مې روح پسې ستا روح د مقبرې نه راځي یا خو چې شپه شي نو خبرې کوي دیوال شروع شي یا خو مې روح پسې ستا روح د مقبرې نه راځي یا خو چې شپه شي نو خبرې کوي دیوال شروع شي خلک دولت د کامیابۍ وړمبۍ پوړی ګڼي خو زه وایم مالدار چې شنو وخت یې د زوال شروع شي خلک دولت د کامیابۍ وړمبۍ پوړی ګړي خو زه وایم مالدار چې شنو وخت یې د زوال شروع شي چې د بل حق خوري هسې سر سجدې ته مټې ټوه بل حق خوري هسې سر سجدې ته مټې ټوه قبلیږي حاله مال چې ګېډې ته حلال شو چې د بل حق خوري هسې سر سجدې ته مټې ټوه قبلیږي حاله مال چې ګېډې ته حلال شروع شي د غفلت خوب باندې پښتون داسې اوده پروت دی چې راویخ بنشي که اذان بیا د بلال شو او د چا ورته پام نه خالد چې ځان له یار ترې جوړ کړ ورپسې خلک شي جادو پرې د بنګال شو خلک خجی ډیره زیاته مننه د طیف الله او د ټولو ملګرو ته هر کلیم وایم او ډیره زیاته مننه کوم د وخت راکولو یو غزل به شریکم بیا ورپسې د منظر صاحب نظم د ملګرو په فرمایش باندې منظر صاحب وایي ما خو ویل جوړې صوبه مته راټک سمیږي ما خو ویل جوړې صوبه مته راټک سمیږي دا خو د کلي ځنګلونو ته سړک سمیږي ما خو ویل
جوړې صوبه مه تر اټک سمیږي دا خو د کلي ځنګلونو ته سړک سمیږي ته سړک سمیږي چل د حامان نه راځي بیا به یې تر څنګ ولاړ وي چل د حامان نه راځي چل د حامان نه راځي بیا به یې تر څنګ ولاړ وي ګنې یقینو که فرعون خو په یو پړک سره چل د حامان نه راځي بیا به یې تر څنګ ولاړ وي ګنې یقینو که فرعون خو په یو پړک سمیږي زما د صبر امتحان اخلی خو یاد لرئ زما د صبر امتحان اخلی خو یاد لرئ کږه اوسپنه اکثر بیا په سټک سمیږي زما د صبر امتحان اخلی خو یاد لرئ چې کږه اوسپنه اکثر بیا په سټک سمیږي ما د بچي د لاس نه ځکه قلم واغستلو دا بې ضمیره په قلم نه په ټوپک ما د بچي د لاس نه ځکه قلم واغستلو دا بې ضمیره په قلم نه په ټوپک سمیږي ملک د پښتو دی سر رشتې مې بیا لاسونه تړي ملک د پښتو دی سر رشتې مې بیا لاسونه تړي ګنې د وخت د بدماشان خو په یو ټک سمیږي ملک د پښتو دی سر رشتې مې بیا لاسونه تړي ګنې د وخت د بدماشان خو په یو ټک سمیږي ریباره ډېر احتیاط کوه سختي ونه کړي پتنګ د یار سره خبره اوس په شک سمیږي نظم ته به راشم حاجي دا ملګري غوښتنه کوي منظر صاحب نظم دی او نظم عنوان دی سپرلی سره خبرې دي ته د ګل جمال په بنګړو پسې راغلی ته د ګل جمال په بنګړو پسې راغلی ته د شیرینۍ د خولې ټپو پسې راغلی ته په هغه خیال په لیونو پسې راغلی ته مې د ګودر په تماشو پسې راغلی زه د لالا کټ ته د باران په شپه کې ویر کوم زه د خور ډولۍ ته هر ماښام کوڅه کې ویر کوم زه د پور کفن کې جنازه د مور وباسمه زه په تشو لاسو په ډولۍ کې خور وباسمه ما نه خو لابوی د رور د وینو او د دارو زی ما نه خو جنت کې بړبوکي د ګناهګارو زی زه خو لا د چا د سترګو تور نه یم جانان نه یم زه خو یوه لوبه جوړه شوي یم انسان نه یم زه خو اوږې تږې یم د خپلې خاورې خان نه یم زه خو د هر چا د وس خبرې یم ګران نه یم لا د ځان په نول یم ستا ګلونو ته حیران نه یم زه خو یا قتلېږم کافر یم مسلمان نه یم ستا تېرول زور غواړي مستی غواړي او زړه غواړي ستا نوم زورور دی د ځوانۍ د وینو سره غواړي ستا مازیګري خو د مړۍ ګېډې مستی غواړي ستا مینه پالل به څو بېغمه ماښامي غواړي ښه وینې چې زه خپو کې راکاږمه زنځیر زما ښه وینې چې زه کور نه په ویر راځم په ویر زما زه د پېښور نه ټوټې شوي ماشومان وړم ته وایې وږمې مې په ګډا زړه ته راننه کا زه په زړه کې یو ذره ستا مینې ته ځای نه لرم ته وایې هر ګل مې په خندا زړه ته راننه کا زه د مور دارو د خور څادر لیونی کړی یم ته په زړه کې وایې جوړېدا درته ګډېږمه زه په جل وهلو شونډو ژبه وهم ناست یمه ته په زړه کې وایې جوړېدا درته پسخېږمه زه د رور کټ شوي سر ته ګورم ته نه چرته ته وایې راځه چې د مستۍ سندرې ووایو ما د بوډۍ مور نه لاس تاو کړي دي چې مه جاړه ته وایې راځه چې ښې دلۍ سندرې ووایو نو ته ووایه دا به مناسب وي چې درزار شمه دا خو به مې سترګې پټول وي چې ستا یار شمه اوسپنه د ځمکه او په دې به شینکې بد لګي کونډې سره لاسو کې ګلاب اورېدې بد لګي بې د ګلالۍ نه چې لالې وي لالې بد لګي یا مې پیغله بدي ښکاري یا مې زلمې بد لګي ګډ چې شي زنځیر کې ستا نغمو ته سړی بد لګي او که نه د خال سره ټیټ شوی تندی بد لګي زه چې دا جنت د دوزخیانو په نوم وګټم زه چې دا خنبې د مزدورانو په نوم وګټم زه چې د جهاد کې کله کفر شم عذاب شمه زه چې په دیره کې د غټانو د جواب شمه زه چې د سرتورې پښتنې د سر حجاب شمه زه چې د وطن کې د سرو وینو انقلاب شمه تا چې د فولادو د ګملو د قیده وباسم تا چې د یو څو تورو بنګلو د قیده وباسم رور چې پېښور نه په جولۍ کې ټوټې یو نسم زه د کمیس تور په ځای د وینو جامې یو نسم ګېډه چې مړه شي هر مزدور سندرې ووایي شور شي هر بېوسه او مجبور سندرې ووایي بیا به درته زه هم لیونی په ګډا سر شمه بیا به درته زه هم د وحشت نه رابهر شمه بیا به درته زه هم د رباب نه دوړې وسنډم ځان به را زلمی کم چې شباب نه دوړې وسنډم دا نه
چې ګونګې یم سندرې ماته نه راځي دا نه چې یریږم خبرې ماته نه راځي ماته پښتون وایي ګډېدل دې ماته څه شی دی زه خو بانه غواړم مستېدل دې ماته څه شی دی او خو لا په ځان یم د دیوال مخې ته پروت یم او خو لا خرڅېږم د دلال مخې ته پروت یم یا دې دغه ګل زما د رور د جنازې نه دی یا دې دا ګلاب زما د غاړې د سیرې نه دی نه کیږي مشکله ده چې تا سره سیالی وشي نه کیږي یو کور کې چې هم غم هم د ښادۍ وشي یا دې زما کټ وځي او یا دې ستا ډولی وشي ما نه خو والله که په دې حال کې ستا مستی وشي یا مې داسې موړ کا چې وطن کې مخانۍ وشي او یا دې د ګلاب په ځای په بوټو کې روټۍ وشي دغسې که نه وي یا دا هسې خبرې دي ستا نغمې سپرلیه د مړۍ ګېډې سندرې ډېر ښه یار